د پاکستان نیګران خارجہ وزیر جلیل عباس جیلانی د چین پته بدخار کې د طالبانو خارجہ وزیر مولا امیر خان متکی سره په لیدنه کې جمعنه کړه چې د افغانستان سره باید اړخیزه تعلاقات نور مضبوطه وي دا ملاقات په داسې وخت کې شوه چې پاکستان اعلان کړه نوومبر د 20 تاریخ نه پس به د افغانانو په شمول د غیر قانوني غیر ملکيانو خلاف اقدامات کوي او د هيواد نه به وستل کیږي نو آیا ممکن ده چې په دې حالاتو کې د دوهو هيوادونو ترمنځ اړیکې کوي شي اسکی امپلییکیشن د دې فیصلو وزن بد اغيزي وی دا د پاکستان افغانستان او افغانستان د خپل منځه اړیکو لپاره منفي نتيجه ولري او د دې ترڅنګ دواړو خواوته په پولو پراته ولڅونو باندي به با هم د دې اثرات خ نه وي د جيلاني او د متکید ملاقات په اړه د پاکستان خارج وزارت د زیارت پر وس په اكس په خواني ټوئیټر خپل پیغام کې ندي ویلي چې آیا دواړو وزیرانو د افغان کډوالو په موضوع هم خبرې کړي او کنا روزېدون کې وایي چې د پاکستان د حکومتي چارواکو په دې ورستي پریکړو د افغانستان د اسلامي حکومت رد عمل د دوهو هیوادونو ترمنځ داوخ د توجن او اړیکو اړختا اشاره کوي طالبانو په حکومت کې دفاع د وزیر ما خپل وورید اواز دا او ډېر سخت لکه یو بیان راغلي دی یو دته وحشتناک او ظالمانه او غیر منصفانه الفاظونه اندازلګي چې سمره یو غوسه دلته به افغانانو تبلیجه خپل مالونه رو باسه افغانستان ته راشه د غیر قانوني غیر ملکیانو په اړه د اقدامات او اعلانونو په لړ کې د پاکستان د داخله چاوره نګران وزیر سرفراز بوکټي ویل چې په پاکستان کې پزینو ورستوي او ځانمرګي حملو کې افغانان هم کاکړو خو هغه په دې اړه څه ثبوت نه دی وړاندې کړي پاکستان تور لګوي چې په افغانستان کې پټ دلا قانون تهري کې طالبان پاکستان وسلهوال د پاکستان خلاف د افغانستان خوره کاروي او دلته حمله کوي افغانستان د تورونا پتا څرار را دوي د پاکستان خارجه وزارت ویان دی د زیارت پورس خبري غونډه طويلي د غیر قانوني غیر ملکیانو کډوالو ضد عملیاتو هدف د کم مخصوص حیوات وګړی ندي بلکې بیسناده غیر قانوني وګړی دي په هانوي د پاکستان د اعلانونه په افغانستان کې د پاکستان په اړه لګ ډیر پاتې خوخوږي لامینځيو سي افغانستان چې موږ خو خلک پاکستان اختلاف هم لري لیکن په دې غي ضرور دا غي ذکر کړي چېرې پاکستان د افغانانو قربتوب کړي دي لکهن اغه ستاغه حسنيت چې یو اګوډ وي چې د اغه د فیصلې سر زمانه زر چاغه ډېر سخت زیان ورسېد د انساني حقوقو نړیواله اداره ایمنسټي انټرنیشنل او هيومن رائټس کمیشن اف پاکستان چې په پاکستان کې د انساني حقوقو غیر حکومتي تنظیم دی د پاکستان په فیصله تنقید کړي دي وقار احمد وایس اف امریکا دیوا اسلام آباد